أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا والذين آكسان آمنوا چی ایمان راوڑ دے وعملوا الصالحات او اعمال نیکڑی دی سندخلهم زرد چی داخل بکدی لرا جنات جنتنتا تجری چی روانی بی من تاتی الانہارو لاندی دا اغین ولی خالدین فیا امیشہ بی دی بدی کی ابدا امیشہ لهم دی دا پارا پیا پدی جنت کی ازواجن بی بیان بی متوحرتن فاکی فاکی وندخلهم او داخل بکمن دی لرا ظلن ظلیلا آرام اگتا ان اللہ یقیناً اللہ یامرکم حکم کیتا ستا ان تؤدوا الامانات چی ادا کئی امانتنا الى اہلها اقدارتا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ کَلَ چِ فیصلے کوئی پمیانز خلقو کی ان تحکم بالعدل نو فیصلے کوئی پہ انصاف سرا ان اللہ یقیناً اللہ نعم یعظکم بھی سخست واس کئی تاسو دفدے خد آغشے چی نصیحت کئی تاسو تا اللہ فاغی ان اللہ یقیناً اللہ کان دے سمیعاً اوریدن کے استاسو اقوال لرا فیصلو بصیرہ اولیدن کے دے استاسو احوال او افعال لرا یا ایوہ الذین آمنو او دے ایمان خاوندانو اطیعوا اللہ حکم منی دا اللہ و اطیعوا الرسول او اطاعت کوئی دا نبی علیہ السلام اے ایمان والاو خبر منی دا اللہ او خبر منی دا رسول دا اللہ و اولی الامر منکم او خاوندان دا فیصلی استاسونا فَإِن تَنَازَعْتُمْ نُکچر استاسو جگڑ رالا فی شیئن فیوشی کے پیو مسئلہ کے فردوہو نو اڑائی اغا الاللہ اللہ تا فردوہو نو واپس کی اغا او سیا فیصلہ کتاب دا اللہ تا والرسول او رسول دا کلا چی جوندی چنی بیا حدیث تا ان کنتم تؤمنون باللہ کئی تاسو ایمان راوڑن کی پا اللہ والیوم الآخر او ایمان راوڑن کی پرز دا آخرت ذالکا دا واپس کول دا مسئلے خیرون دا دیر بہتر دی و آسنو تأویلا او بہتر دی خست دی دا انجام پلیا سرم یا ذالک خیرن دا واپس کول دا مسئلے خیرن بہتر دی پہ اعتبار دا دنیا و آسن تأویلا او بہتر دی پہ اعتبار دا خیرت سرا علم ترا آیا تاغور ندے کھڑے الالذین بدرب دا کسانو یزغمونا چغی دعوی کئی انہم آمنوا بما انزل الیکا چی یقیناً دی ایمان را اڑے دے پاغ قرآن چی نازل کرشوے دے تاتا وما انزل وا چی نازل کرشو من قبل کاستان مخی یریدون اغواری اغی ان یتحاکمو الالطاغوت چی فیصل یوسی سرکشتا طاغوت ہر سرکش چی دا قرآن و دا سنت نا خلاف ایتحاکمو چی فیصلو سیدے الالطاغوت سرکشتا وقد امرو او تحقیق سرا حکم کلیشو دیتا ان یکبرو بھی چی انکارو کی دا طاغوت نا چی کفر بی طاغوت پکی
ویرید الشیطان غواړي شیطان ان یضلهم چې بیلاری کی دی ضلالا بعیدا په بیلاری کې دو سرا په بیلاری کې دو سرا چې بیلاری کی دی لرا په بیلاری کې دو سرا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کله چې ویل شي دوی ته تعالوا راشئ الی ما انزل الله هغه کتاب دا چې الله را لېږلی دی و الی الرسول او سنت د پیغمبر ته رأیت المنافقین ویني به منافقان یصدون عنک صدودا چې مخ اړی تا نه په مخ اړولو سره یا بندګي به تا نه په بندېدو سره فکیف اذا اصابتهم مصیبة فالسحال بید دی کله چې ورسېږي دی تاسو مصیبت فکیف اذا اصابتهم مصیبة فسد حال د دی کله چې ورسېږي دی تاسو مصیبت په سبب د هغه قدمت ایدیهم چې مخکې لیږلي دي لاسونه د دی ثم جاءوک بیا راشي تا خواته یحلفون بالله قسمونه کوي دی په الله ان اردنا الا احسانا چې مونږ خو اراده نه وه مګر اے نیکی کول و توفیق او جوړښت الله وی اولئک الذین دا منافقان کسان دي یعلم الله پوه دی الله ما پاغه منافقت په قلوبهم چې ردی په زړونو کې دی فاعرض عنهم مخواړه د دی د عذر قبلولو نه واعظهم آوازو کدیتا وکلهم او اوای دیتا بی انفسهم په حق د نفسونو د دی کې قولا بلیغا وینا اثرناکا وما ارسلنا من رسول او ندلېږلی منګه اس یو رسول الا لیطاع مگر دې د پاره چې خبره ومنل شي باذن الله په توفیق د الله سره باذن الله معنا په سبب د اذن د الله ولو انهم کچری ودا منافقان اذ ظلموا کله چې ظلم کو انفسهم بخپل ځانونو جاءو کا بیا راغله وی تا څخه ای حبیبا فاستغفر الله او بخنه غوښته وی د الله نا واستغفر لهم الرسول او بخنه غوښته وی د لرا پیغمبر د الله لوجد الله نقام منتبو دی الله توابا توبہ قبل ان کے رحیم او مہربانا فلا دا سے ندا فلا مانا دا سے کار نو پکار یا فلا مانا دا سے ندا لکا چتاسو گمان کوئی وربکا قسم می دی استا پرب لا یؤمنون دا خلق ایماندار نشی جوڑے دے خط دا دردے یو حکموں کا چی پیسل کون کے او گرزئی تا لرا پیما باغس کے شجر بینهم چی اختلاف راغلو پمین زدائی کے ثم لا یجدو بیادئی نمومی پی انفسهم پخپل زڑنو کے حرجا خفگان تنگسیا مما دا غنا قضیتا چتاولا پیسل کڑیوا ویسلمو تسلیما او امنی پیسلا ستا تسلیما پمنلو سرا ولو انا کتبنا علیہم اللہ وی کچری منگ پرس کڑوے پدائی باندے فیتعاد در رسول کے انکتلو انفسکم دا چی یو بل قتل گئی اوی خرجو من دیارکم یا یو بل دکورونو نو باسی ما بغلوہو نو دی بداکار نو کڑے اوی خرجو یو باسی من دیارکم دکورونو خپلونا خپلو کورونو نزا اوزی دا پہ تابدارائی دا پیغمبر کے وطویل شیو او اخرجو یاوزی من دیارکم دکورن استاسنا ما بغلوه نو دی بداکار نو کڑے الا قلیل منهم مگر لگو دینا ولو انهم او کچروی دا منافقان بغلو کڑے وے ما یو غزون بیا چواز کولش دی دا باغی لکان خیر اللہم دا بغوروی دی لرا پہ اتبار دا دارینو واشد تثبیت او دیر مضبوط پوے بکلکوالی دا ایمان وَإِذَنْ او بدغوا کیلاتینام ورکڑے بے منگ دیتا ملدنا دقبل طرفنا اجرن عظیما اجر لوی ثواب بمول ورکڑے والا حدینام او اللہ وی دی بمنگ کلکڑے بے صراط مستقیما پلار برابر باندے
ومن یطع الله والرسول چا چې تابعداري وکړه د الله او د رسول د الله فاولئک نو دا کسان مع الذین سره د هغه چا به پس د مرګ نه انعم الله چې نام کړی دی الله په باندې من النبیین د انبیاونا والصدیقین او د رښتینو نه والشهداء او د شهادت کوونکو نه والصالحین او عام نیکان والصالحین مانا والصالحین عام صحابہ والصالحین او د نیکانو نه وحسن اولئک رفیقا او دا خلق ډیر خدي په اعتبار د ملګرتیا ذالک الفضل من الله دا ملګرتیا د نیکانو دا ډیر لوی فضل د الله دی وکفا بالله علیما او کافی دے اللہ علیما پا ہر سبان دے پوا یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو خضو واخلی خیزرکم سامان دا بچاو خبل سامان دا جنگ اسباب دا بچاو فن پیرو بیا زید اللہ دین دا پارا فن پیرو بیا زئی صباتن ڈلے ڈلے اوین پیرو یا زئی جمیعا ٹول پیوزل و ان منکم او باز استاسنا لمن آغسوک دی لا یبت انا چی رست رست کی گی دا جہادنا فا ان اصابتکم نکو رسی کی تاستا مصیبتن ستکلیم سشکست قالا نوائی دا منافق قد انعام اللہ علیہ احسان کڑیو اللہ پما اذ لم اکم مغم شہیدا کلا چیزنو ما دی سر حاضر ولئن اصابکم او کو رسی کی تاستا فضل فتحا غلبا من اللہ دا اللہ دا طرفنا لیقولن خامخا دا منافق وی یا لیتنی کنتم مغهم کاش ہے ارمان دے چیزم دی سروے پا اپوزا پوزن عظیما نزبا کامیاب شوے ام پا کامیاب ایلوی سرا کَأَلَّمْ تَكُنْ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُ مَوَدَّةٌ دا ادخال الہی جملہ معترضہ دا میانس کی کَأَلَّمْ گویا چی لکا گویا لم تکن چنوا ستاسو او ددائی تر دامیانزا مودتن ایس دوستانا گویا چنوا ستاسو پا میانس کے دوستانا فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَلْيُقَاتِلْ جگڑو کئی فی سبیل اللہ دا اللہ دا دین دو چتوالی دفارا الذین آغا کسانو سرا یشرون الحیات الدنیا چغی غرقی دا جند دنیا بالآخرت پا مقابل دا آخرت ومن یقاتل فی سبیل اللہ او چاچی جہاد اکد دین دو چتوالی دفارا ومن یقاتل او چاچی جہاد اکد اللہ دین دفارا مانا دا سے افراد پیدا کئی چی دین سر مین زیاد ہے او دنیا سر مین نی پتابان جان مال دوڑ قربانی نو یو خدا جنگو کئی جگڑو کئی چا سرا دا اللہ دا دین دو چتوالی دفارا الذین اغ منافقانو سرا چغی سکئی اغی ورا کئی دا جوند دنیا پا مقابل دا آخرت بلا ترجمہ جہادو کئی دا اللہ فلار کی جہاد دی او کی دا اللہ فلار کی الذین اغ مسلمانان یشرون الحیات الدنیا چی دای خرسی جوند دنیا پا آخرت اے یشرون مانا قربانی دا جوند دنیا پا آخرت باندے ای خوری کئی کنا دوڑ ترجمی دی وَمَن یقاتل فی سبیل اللہ آغا سوک چی جہادو کی دا اللہ دین دو چتوالی دا پارا فیقتل نک شہید کڑیشا او یا غالب شب دشمن فسوف نؤتیه اجرا عظیما اللہ وی زردے چور بکڑے شدیتا اجرا عظیما لوی اجر وما لکم افسو زردے تاسو لرا اے مومنانو لا تقاتلون فی سبیل اللہ چه تاسو جنگ نکوئی دا اللہ دین دو اچتوالی دا پارا والمستضعفین من الرجال
او د پاره در اخلاصولو دا کمزور شو سړو والنساء او د زنانو والولدان او ماشومان چې په مکه کې دي الذين اغه بډاګان کمزوري ماشومان یقولون اغه دواګان غواړي سوي ربنا اے الله اخرجنا وباسمن لرا من هذه القريه د دې کلینا داسې کله الظالم الوا چې ګور الظالم الوا داسې کله چې ظالمان دي اوسیدونکو داغه وجعل لنا او الله جوړ کې موږ لرا ملذن کا د خپل طرفنا ولیا بچ کے انکے وجعل لنا اللہ اگرزو موږ لرا ملذن کا د خپل طرفنا نصیرا امدادی الذین آکسان آمنو چغی ایمان راوڑے دے یقاتلون فی سبیل اللہ او غی جہاد کئی دا اللہ دا دین دو چتوالی دا پارا والذین واکسان کفرو چه کافر دی یقاتلون غی جنگ کئی فی سبیل الطاغوت دا پارا پلار دا شیطان فقاتلو او اجنی اولیاء الشیطان ملگری دا شیطان ان قید الشیطان یقیناً چل دا شیطان کان دے ضعیفا کمزور پا مقابل دا اللہ الم ترى الى الذين قيل لهم كفوا ايديكم واقيموا الصلاة وآتوا الزكاة الم ترى آیاتا غور ندے کڑے الى الذين بطرف دا کسانو قيل لهم جویل شہدیتا کفو بن گئی ایدیکم لا سند جنگنا واقیموا الصلاة پابندی دمان زکوئی وآتوا الزکاة او زکاة ورکوئی فلما هر کلا کتب علیہم القتالو چی پرز کرشو بدئی باندے جنگ اذا فریقم منهم یقینن اذا ناگان یو اڈلا ددینا یخشو نناسا یرید د خلقنا کا خشیت اللہ پشاند یرید اللہ او اشد خشیا بلکہ دا اللہ دا یرنہم ڈیرا وقالو او دیوی ربنا اے اللہ لما کتبت علینا القتال پس حکمت باندے پرز دے کب منگ باندے قتال لولا اخرتنا ولد رستن کڑو منگا الى اجل قریب اغنیٹی نزدیتا کل حبیب اوائے ودا متاع الدنیا قلیل سقد دنیا گورے لگدا والآخرت و آخرت خیرن ثواب دا آخرت ډیر بہتر دے لمن دا پار دا غچا اتقا چغیریگی دا اللہ نا ولا تظلمون فتیلا او ظلم باو نکڑیشی پتاسو پا مقدار دا غطار دا کجوری دا اڈو کی اینما تکونو چرت چمتاسو یئی یدرککم الموتو راگیر وی بتاسو لرا مرگ ولو کنتم کچریئی تاسو فی بروج مشیدہ فاغا بنگلو پخو کے اگدو اگدو کے وَإِن تُصِبْهُمْ او کو رسی کی دیتا حسنتن سخوشالی سخ حالت یقولو وائدئی حاضی من غند اللہ دادا اللہ دا طرفنا وَإِن تُصِبْهُمْ او کو رسی کی دیتا سیئتن سے تکلیف و تراغے یقولون دی سوئی حاضی من غندکا دا خستاد طرف نہ دے کل تو یا حبیبا کل من غند اللہ ہر خیر او ہر شر ہر یو وجود سیئے ہر یو وجود حسنے من غند اللہ داد اللہ دا طرف نہ دے فمال ہؤلاء پس دی خلق لرا فمال هؤلاء سدی دی لرا فسدی دی قوم لرا لا یقادونا نزدی ندا یفقهونا چی دی پوشی حدیثا پس خبرا ما اصابک من حسنت آغا چی ارسی کی تاتا اے انسانا من حسنت سخوشالی فمن اللہ ندا دا اللہ فضل لے وما اصابکا آغا چی ارسی کی تاتا من سیئتن سے تکلیف
فمن نفسک نو داستا د نفس د وجنا داستا د نفس د وجنا استا د ګناه د وجنا استا د نفس د وجنا وارسلناک للناس رسولا او لګلې مونږ ته اے حبیبا للناس خلق دفارا رسولا رسول وکفا بالله او کافی دی الله شهیدا گواستا پر رسالت باندې او من یطع الرسول چاچه تابعداری د رسول وکړه فقط اطاع الله نو د الله تابعداری وکړه ومن تولا او چاچه مخواړو د تابعداراینا فما ارسلناک نو ندلې گله مون تعالی را اے حبیبا غلیهم بدای حفیظا ساتن کې د اغید اعمالو ويقولون او وایدا منافقان طاعت زمن کار خوستا خبر منلی جستا پرمان مو قبول لے خو پا اذا برزو کل چه دی لارشی من غند کا استاد مجلسنا بیتا نو بیا دروغ جوڑی یا جرگی کئی طائفتن یا وڈلا منهم ددینا غیر اللذی غیر داغنا تقولو چتاوت ویلی واللہ اللہ یکتبو لکی پخپل ملائکو ما یبیتون آغا چه دی جرگی کئی دشپی فاغرز غنو مخوار وددینا حبیبا وتوکل علی اللہ اوزان نسپارا پا اللہ وکبا باللہ وکیلا او کافی دے اللہ وکیلا زموار افلا یتدبرون القرآن آیا دا خلق سوچ نہ کئی پا قرآن کی ولو کان من غند غیر اللہ کچروی دا قرآن د طرفا د غیر اللہ نا لوجدو پی خام خام انتباو تاسو پا دے قرآن کے اختلافا کثیرا غلطہ ڈیرے اختلاف ڈیر وَإِذَا جاءهم امر کلچ راشی دیتا یو خبرہ من الامن د امن او الخوف یاد یری ازاغو بی نخوروال کئی باغی کی بے تحقیقا خوری اغا پروپیگنڈا کئی بے تحقیقا ولو ردو کواپس کڑے وی دی یا دی رسول وی دا خبر رسول دا و الى اولی الامر او خاوندان دو پویتا منهم دینا لعلمه اللذین نو خام خواب معلوم کڑوے حقیقت دے خبرو آغا صحابہ کرامو یستنبتونو چاگئی معلومول کئی دو خبرونو منو جدا صحابہ دی جدا صحابہ دی یا خام خواب اشیب پدی آغا کسان چاگئی تحقیق کئی دے چانا د نبی علیہ السلام نا ولولا فضل اللہ کچر انوے فضل دا اللہ پرالے گلو دا قرآن ورحمتو او رحمت دا اللہ اے پیغمبر علیہ السلام غیر اولے گو لتباتم شیطان نو تاسو بتابداری دا شیطان کڑیوا الا قلیلا سیوا دا غلگو کسانونا الا قلیلا فقاتل فی سبیل اللہ فقاتل نو جنگ کوا اے نبی فی سبیل اللہ دا اللہ دا دین دو چتوالی دا پارا فی سبیل اللہ دا اللہ فلار کے لا تکلف الا نفسکا کڑاو نشی اچولے تو مگر پخپل زان یا زموانی نشتا پتا باندے مگر ستاد زان وحرد المؤمنین ہاں تیز کا مومنان مومنان تیزوا اس اللہ زرد چی اللہ ان یکف بأس الذین کفروا زرد چی اللہ بمنی کی یا بن بکی اللہ جنگ دا کسانو چغ کافر دی واللہ اللہ اشد سخت بأسا پہ اعتبار د جنگ واشد او کلک دے تنکیلا پس سزا ورکولو کے من یشبا شفاعتا حسنا اور اغسوک چے خیر خواہیو کی خیر خواہی بدبل پحق کے یا کل لہو نوی باغلرا نصیب منہا ایس بدلد ثواب داغی پوجا یا چاچے شپارسو کو شپارس خستا نوی بدد پارا بہترا ثواب
ईसा माना बदला द अमल बराबर मिनहा दागिना वमन यशफा शफाअतन सय्या और चाचे बदख्वाई उकड़ा पाक दबल चाके बदख्वाई नुबी बदर पार के पलो मिनहा बदला द अमल ए पेट दागे द वजना या चाच शपारस को शपारस बद या कुल्लू शिबद पारा किपलन बोझ मिनहा दे बद अमल वकान अल्लाह दे अल्लाह कला कुल्ल शैइन बार योशी मुकीता ताकत वाला मुकीता कुदरत लरुनके मुकीता हिफाजत को उनके वाइज़ा हुई तुम बेताहियतिन कल जता सो सलाम कवई सलाम पहय्यून सलाम वाचवई यो खुदा या वइज़ा हुई तुम बेताहियतिन कल जराशी तासुता यो वाइज़ द तौहीद पताहिये वेलो सरा न तासुम पहय्यू बे आसन मिना न तासुम जवाब वर कई दागे पखिस्त तरीके सरा हाँ और दुहा या जवाब वर कई दागे पेशान इन अल्लाह यकीनन अल्लाह कान दे गला कुल्ल शैइन पार योशी हसीबा है निगहबान हसीबा हिसाब कौन के इन अल्लाह यकीनन अल्लाह अला कुल्ल शैइन हसीबा दे पार योशी बांधे हिसाब कौन के वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमाइन।